بسم الله الرحمن الرحيم. نن زمونږه موضوع ده IP version 4 address. नेटवर्किंग کې چې کله موږ کمپیوټر کنیکټ کوو نو اکثره چې موږ کمیونیکیشن کوو نو IP اډرس سره موږ زیات مخکې وو. نو IP اډرس یا IP version 4 اډرس دا به موږ پیژنو چې دا څه غلطه IP اډرس وي او کوم اډرس باید اساین شي. دې کلاسونه دي او د دې امپلیمنټیشن څنګه کیږي. کله چې موږ په کمپیوټر کې IP اډرس اساین کوو نو موږ ته دغه سکرین مخې ته راځي. دغه ځای کې موږ د IP اډرس اساین کوو. وینډوز کې دا سکرین که تاسو کتلی وي دغه ځای کې موږ د IP اډرس اساین کوو او تاسو ګورئ دې ځای کې درې خبرې دي. یو IP اډرس دی، بل سبنیټ ماسک دی او بل ډیفالت ګیټ وی دی. نو دغه درې ځایونه کې باید څه شي اساین شي. دا څه ته ویل کېږي IP اډرس څه ته وایي، سبنیټ ماسک څه ته وایي، ډیفالت ګیټ وی څه ته وایي او دغه ځایونه کې باید کوم کوم شیان موږ اچولی شو او کوم به صحیح وي کوم به غلط وي. او دارنګه په میک اپریټنګ سیسټم یا لینکس یا داسې نورو کې چې کوم دی بیا دغه درې شیان راځي. یو شان د دې خو صرف نوم یې هلته وایي چې دی IP version 4 اډرس، سبنیټ ماسک او دلته ډیفالت ګیټ وی دی، لیکن هلته بیا نوم څه شی وي، راوټر وي. اول راځو IP اډرس په دوه قسمه دی. په څو قسمه دی؟ دوه قسمه دي. IP اډرس اصلي کار دا دی چې د کمپیوټر پیژندګلو وکړي. موږ چې کمپیوټر کنیکټ کوو د کمپیوټر پیژندګلو په څه باندې کېږي؟ د کمپیوټر پیژندګلو په IP اډرس باندې کېږي. انټرنیټ پروتوکول ورته ویل کېږي. تاسو ګور دغه ځای کې موږ د IP اډرس اساین کوو. د دې IP اډرس کار څه دی؟ د کمپیوټر پیژندګلو. ولیکن د IP اډرس موږ سره په دوه قسمه دی. یو د IP version 4 دی او بل ته ویل کېږي IP version 6. دوه قسمه اډرس دي، IP version 4 او IP version 6. هر کله چې د IP اډرس فارمیټ ډاټ ډیسیمل مطلب دغه سي IP اډرس تاسو لاس راشي، دغه سي IP اډرس مخته درشي 192.168.15.125. اوس دا یو IP اډرس دی او دا په ډاټ ډیسیمل فارمیټ کې دا څه وایي؟ دا به وایي انټرنیټ پروتوکول ورژن 4. دې پوه شولئ که نه؟ دا انټرنیټ پروتوکول ورژن 4 دی. یو دا IP اډرس دی او بل IP version 6 دی. IP version 6 لږ اوږد دی، غټ او دارنګه هغه په هیکسا ډیسیمل فارمیټ کې وي، کالن هیکسا ډیسیمل فارمیټ کې وي. دا وګورئ دلته کالن استعمالیږي او د هر یو چې کوم د خانې دي لسې لګي بلاکس ولګي او په یو بلاک کې څلور ویلیو شي، 1 2 3 4 او دا یو ویلیو څومره یو هیکسا ډیسیمل. هیکسا ډیسیمل څومره؟ 0 نه ورې تر 9 پورې 14 پورې. لیکن چې کله 0 نه ورسېږي تر 9 پورې څو شو؟ لس شو. ورپسې یو 0 چې لیکي مطلب لس چې لیکي که نه، لس نه لیکل کېږي، څه لیکل کېږي؟ په ځای باندې A لیکل کېږي، بیا B بیا C بیا D او بیا E تر F پورې. په دغې فارمیټ د څه ویل کېږي؟ کالن هیکسا ډیسیمل فارمیټ. IP version 6 چې دی دا په کالن هیکسا ډیسیمل فارمیټ کې دی. نو د دې اساین کول او د دې پیژندل به موږ انشاءالله اوس وپېژنو. اول راځو د IP version 4 باره کې خبرې کوو. دا موږ سره IP version 4 دی. دا IP اډرس دی 192.168.100.125 او دا سره سبنیټ ماسک دی 255.255.255.0 او دا سره ګیټ وی دی 192.168.100.1. CCNA کې چې دی د ګیټ وی هم سره استعمالیږي. د دې شنو پیژندل پکار دی. اول IP اډرس دا موږ سره یو نمبر دی په ذریعه باندې موږ کمپیوټر پیژنو. د کمپیوټر پیژندګلو په IP اډرس باندې کېږي. دا یو IP version 4 اډرس دی. اوله خبره په IP version 4 کې دا ده چې دا 4 اکټیټ وي. څومره وي؟ 4 اکټیټ. دا هرې خانې ته ویل کېږي اکټیټ. دا یو بیل اکټیټ دی، دا یو اکټیټ دی، دا هر یو اکټیټ دی ته ویل کېږي.
اکټیټ څنګه ورته وای دا موږ سره ډیسیمل فارمیټ کې دي کدا موږ د کمپیوټر ژبه ته واړو کمپیوټر په کومه ژبه باندې پويږي باینری لینګویج باندې نو 0 1 باندې پويږي نو دغه به 100 بیټس سي په دې هر یو کې اته بیټس سي نو ځکه ورته اکټیټ ویل کېږي دا موږ سره یو اکټیټ شي او کدا موږ ډیسیمل نه باینری ته واړو دا اوس موږ سره باینری فارمیټ شي دا به څنګه دا هر یو به اته بیټس دا یو د ماته بیټس شو دا ماته بیټس او دا هم اته بیټس 1 2 3 4 5 6 7 8 دا هر یو اته بیټس چې ټول څومره راځي ونه ټول 2 دیرش بیټه اډرس راځي تاسو ټول حساب کې ټول څومره راځي ټول 2 دیرش بیټه اډرس راځي دا اوس موږ سره باینری فارمیټ کې دا څنګه باینری فارمیټ کې او د باینری نه څنګه د موږ ډیسیمل ته بیرته اړولای شو دې لپاره یو ټیبل استعمالېږي هغه ته ویل کېږي پلیس ویلیوز څه ته ویل کېږي پلیس ویلیوز پلیس ویلیو د دې 1 نه شروع کېږي او دا ډبل کېږي 2 او دا 4 او دا 8 او دا 16 او دا 32 او دا 64 او دا 128 نو چې په دې موږ پوه شو کنه دې لپاره کېږي پلیس ویلیوز نو بیا موږ هغه ایسټلیټ شو تاسو ګورئ کنه که تاسو دا لوستلی وي کنه مثال دا موږ سره فار ایگزامپل مثال موږ سره نمبر دی د دې پلیس ویلیو څه ده تاسو پوهیږئ پلیس ویلیو ها د یو پلیس ویلیو څه دوه څه او درې څه د دې پلیس ویلیو څه دا 1 نه کنه 1 څه وته لګي د دې څه لګي ټینز او د دې څه لګي ها hundreds دا پلیس ویلیوز پوهیږئ کنه دا ویلی کنه hundreds tens of ones دا ون صفر نه درسو پوری ده تر نه پوری کومه خانه ده یویس او به د لسیس خانه ده مطلب د شراش هغه دی لس چند دی دی بلس چند لکه مثال ته وګورو کنه یو دا څنګه شو دا څه لس شو کته ولې کې دوه غي دوه چند شو او ولې کې درې چند شو څه ده او چې کله مثال دام نه شي او دام نه شي بیا کومه خانه شروع کیږي سلیس هغه یو شي کنه دا څه شو بیا دا به د صفر شروع شي صفر او دا پلیس ویلیو به د صفر شو نو سل شو پورا به دا شروع شي دا چې مثال تاسو بیا ډبل کی کنه 200 شي نو راځي 200 دا شان دا په دې کې هم څنګه تاسو ګورئ دی یو تاسو مثال دا شرط له سورہ ټول نه راځي لس ټول راځي لس تاسو دوه څنګه کې شنو راځي شل لس چې مطلب خدا چې موږ دوه څنګه کې شنو راځي لس بیا چې لس ضرب لس کې شنو راځي سل بیا چې سل ضرب لس کې شنو راځي زر او بیا زر تاسو بیا ضرب لس کې لس زر نو سمه کې به کنه یا ویز لسی زو بیا شو سل به ویز لسی سلیس زریز لزری سل زریز نو سمه کې کنه دا شان دي لکه پیسټین دا پټل باندې ولاړ دی مطلب لس ویلو چې جمع کې نو مخ کې او دا چې کوم سره باینری دی باینری کوم څه څه ویلو شي دوه ویلو شي 0 او 1 اخر کې بیس 2 دا چې دا 1 دا دوه څنګه کې راځي 2 او دوه چې به دوه څنګه کې سلو دوه څنګه کې راځي اته شپاړس دوه درش سروش بیت او اته ویشت نو تاسو اوس دا به د اړه کنه تاسو مثال دا اډرس دا باینری فارمیټ دی دا چې بیت تاسو ډیسیمل فارمیټ ته اړه تاسو څه کوئ دا تاسو دا د ټیبل لاندې واچوئ لکه مثال تاسو به 1 یو اکټیټ به تاسو اړوئ او به دا اکټیټ واړوئ تاسو دا به ټیبل لاندې واچوئ 11000 دغه چې کوم ونه هغه څنګه ان او چې کوم 0 هغه اف نو چې کوم هغه مثلا کې هغه سره جمع کړي هغه به له څنګه کې جمع کړي لکه یو سل اتويش دا ګوره ان نه سلوش به دا څنګه ده ان وسو خبر راشي دا یو سلو دوه نه راشي دا نو ټول چې هغه پریزنسي دا څه شو یو سلو دوه نه شو دا رنګ ډبل چې اړوي دا هم د ټیبل لاندې واچوي ان اف
دا به جمع کې یو سل اته ویشت جمع 2 شپاړس او 2 څونه کېږي دا چې سره جمع کې ټول څونه راځي یو سل اته شپېته به راشي او دارنګه سل او یو سل پنځه ویشت دا هم دغې طریقې سره چینجېږي. نو زموږ مقصد دی چې دا بیټس وپېژنئ. دا یو سل اته شپېته اصلاً کې دا په باینري فارمیټ کې هغه طریقې سره وي. په دې پوه شولئ که نه؟ نو دا موږ سره په دې کمپیوټر کې دا 01 کې بس دا ویلوز 0 کېږي او ان کېږي چې 0 شي او ان کېږي که نه دې سره مخکې وروسته ځي بیا. پوه شئ؟ لکه اوس مثال تاسو وګورئ که نه شروع خو دې ځای نه شو دا ټول 1 2 3 4 5 شپږ اووه او دی اته دا ډیسیمل کې څنګه مکمل دا صفر وي او چې کله 0.0.1 کې دا څه شو بیا یو شو او بیا چې 0.0.0 دا یو کې دا صفر کې څونه شو 2 او بیا دا 0.0.0 دا مون کې او دا مون کې څه شو بیا 3 شو او دا 0.0.0 او دا وسره ان کې او دا 0.0 سره راځي دا ان او دا 0.0 بیا څلور شو او دا وسره ان کې بیا څه شو 15 شو او دا چې مخکې په ځای نه ځي دا چې اني او دا وسره ان شي او دا وسره ان شي دا بل صفر شي دا څه شو بیا شپږ او دا چې وسره درې وړه ان شي نو بیا څه شو اووه شو همداسې مخکې په ځای چې کله ټول ان شي نو بیا څه راځي 255 ٹھیک ده. نو ډیسیمل دغه طریقې سره یې ښه بله خبره په دې کې دا ده چې دې کې دا هر یو اکټیټ په دې هر یو اکټیټ کې موږ صفر نه تر 255 پورې ویلیو اساین کولی شو. د صفر نه تر 255 پورې پکې موږ اضافه ویلیو نشو اساین کولی. که تاسو دلته وګورئ مثال رک لیکو موږ راځو آی پی ورسو 4 ته دلته ورکو مثال سل 255 دلته ورکو مثال 256 اخلي نه نو صفر نه تر 255 پورې ویلیو اخلي دې نه اضافه ویلیو پکې نه اخیستل کېږي. که څو پوښتنو کې دا ول داسې کېږي دا ځکه داسې کېږي چې دا اکټیټ ټول اته بیټه دی او چې اته بیټه چې دغې پلیس ویلیو وګورئ ټول څونه راځي ټول یو ټول 255 راځي چیرې ټول ان چې راځي 255 راځي. تاسو وګورئ که نه مثال دا مو سره څه شو دا مو سره لس دی که نه پلیس لکه موږ څنګه چې موږ سره ډیسیمل دغه طریقې سره داخله دلته اوس ټول څه شو لس شو که نه دلته چې بله خانه مثال یې لکه اوس مثال موږ سره یوازې لسیس یوې زره لسیس خانه ده نو ټول به اخري به څومره لس وي که نه صفر نه تر څو پورې وي لس پورې وي ټیک ده. یو لسم پکې تېره شي یو لسم پکې نشته که نه لس پکې شته نه پکې شته که نه دا نه څه کې راځي دا نه وي دا لسیس کې راځي که نه. اوس سریز ځکه نه کېږي چې موږ سره سریز خانه مثال نه ده پروګرام شوی دغه شان په کمپیوټر کې هم نه هم بیټ نه پروګرام شوی نه هم بیټ پکې نشته دی دا پروګرامینګ داسې شوی دی چې بل بیټ پکې نشته دی ځکه دا موږ نشو ورکولی. ورسېدلی نو دې کې موږ ټول څونه اساین کولی شو دې کې صفر نه تر 255 پورې ویلیو پکې اساین کولی شو هغې نه موږ اضافه ویلیو پکې نشو ورکولی دا ټول تاسو ان کې که نه دا هغه بیا جمع کې سره 255 راشي. بله خبره دې کې دا ده چې موږ سره سبنیټ ماسک استعمالېږي. سبنیټ ماسک هم موږ سره 2 بیټه اډرس دی خو لیکن دا څنګه دا دې کې صرف دوه قسمه ویلیوز یو پکې 255 دی بل پکې څه 0 255.255.255.0 255 تاسو وګورئ ټول اني نو کوم بیټس چې اني که نه د سبنیټ ماسک کارت څه دی د سبنیټ ماسک کارت دا دی چې موږ ته په دې کې نیټورک آی ډي او هوسټ آی ډي موږ سره وپېژني په دې پوهېږئ هوسټ آی ډي او نیټورک آی ډي په دې کې موږ سره دوه قسمه پورشنز دي یو نیټورک پورشن بل هوسټ پورشن. تاسو وګورئ دا اتصالات تاسو وګورئ صفر واو سر کې راغلی دی او نور نمبر دی دا صفر واو څه مقصد دی نه مطلب دغه نمبر د اتصالات د کمپنۍ نمبر دی دا د اتصالات د نیټورک دی که صفر اته راشي دا کوم نیټورک دی اتصالات او که صفر اته راشي هغه شي اتصالات او که صفر واو راشي هغه به ان ټي ان او داسې نور. دغه شان چې کله ته کمپیوټر کنیکټ کې که نه مثال تاسو سره دوه ډپارټمنټ دي یو دا ډپارټمنټ او بل ډپارټمنټ آی ټي او انګلیش دا به څنګه کنیکټ کړي
دی باید داسې یو آی ډي چې په هغې باندې دا نټورک او هغې نټورک وپېژندل شي. نو د نټورک د پېژندګلو لپاره څه استعمالېږي؟ نټورک پورشن. او د هوسټ د پېژندګلو لپاره هوسټ پورشن. نو مونږ یا کمپیوټر دا نټورک پورشن یا هوسټ پورشن څنګه پیژني؟ دا د سبنیټ ماسک په ذریعه باندې. نو سبنیټ ماسک همیشه 255 سره راځي. مطلب چې کوم بیټس اني کنه چې دا موږ سره اني لکه اوس موږ سره په ټول اني کنه دا ان شو 255 ډاټ 255 او ډاټ 255. مقصد دا شی شو چې دا ان چې کومه مساحه ده دا موږ سره کوم پورشن دی دا نټورک برخه شوله او دا زیرو کوم برخه ده دا هوسټ برخه ده. نو په دې آی پی اډرس کې دغه اول 3 اپډیټس دا پکې نټورک پورشن شو او دا پکې شی شو دا پکې هوسټ برخه شو. یعنی که یو کمپیوټر ته دا آی پی اډرس اساین شي نو بل کمپیوټر ته به داسې اډرس اساین کېږي چې صرف دغه درې واړه یو شان دي او د 125 به ډیفرنٹ دي. پوه شوئ؟ دې له څه ویل کېږي دا هوسټ او نټورک پورشن. پوښتنه خو نشته. او بل موږ سره ګیټ وے دی. ګیټ وے څه لپاره استعمالېږي؟ ګیټ وے تاسو ګورئ چې ته څومره کمپیوټر کنیکټ کړې که نه چې څومره کمپیوټر کنیکټ کړې ټولو په سر کې باید څه راغلی نټورک اډي څنګه سره یو شان دی او هوسټ به څنګه سره ډیفرنٹ. که چیرې ډیفرنٹ راغله که نه که چیرې نټورک اډي ډیفرنٹ راغله یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولی. لکه مثال دا سل په دې کمپیوټر کې ده یو بل کمپیوټر دی پکې مثال 200 شو یا 100 شو بیا دا یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولی. لکه مثال اکثر چې کوم دا برانچونه دي یو مثال کابل کې بل جلال آباد کې دي دوه ترمنځ د نټورک اډي د سره ډیفرنٹ دي. خو دا چې کله ته یو بل سره کنیکټ کې یو بل سره نو ته څه به استعمالوې؟ ته بیا راوټر استعمالوې. راوټر موږ پېژندلی و که نه راوټر ډیوایس کار شی دی دوه ډیفرنٹ نټورک یو بل سره کنیکټ کوي. دا اوس موږ سره سیم نټورک دی که نه خو لیکن که دا موږ سره بل که همدا آی پی اډرس راځي او د بل کمپیوټر سره بل نټورک سره کمیونیکیشن کوي. لکه مثال دا فار ایگزامپل په آی ټي ډپارټمنټ کې د آی ټي ډپارټمنټ دغه برخه نټورک پورشن شو. اوس انګلیش ډپارټمنټ دغه نټورک پورشن ډیفرنٹ دی دواړه یو بل سره کمیونیکیشن نشي کولی. ته به د منځ کې راوټر ډیوایس استعمال کړې دا دواړه به یو بل سره کنیکټ کولی شي. خو لیکن چې څومره کمپیوټر ته کنیکټ کړې ته به کمپیوټر کې څه ورکړې ته به کمپیوټر کې ګیټ وے ورکړې ډیفالټ ګیټ وے ورته ورکړې. خو ګیټ وے به څنګه وي؟ ګیټ وے به د راوټر آی پی اډرس چې آی پی اډرس وي دا به د راوټر آی پی اډرس وي او پکې شرط دا دی چې د آی پی اډرس او د ګیټ وے به څنګه وي نټورک پورشن به سره یو شان دی. 192 راغلی که نه دا هم باید 192 وي. 128 راغلی ګیټ وے هم باید 128 دا سل راغلی دا هم باید سل راشي. نټورک برخه باید سره سیم وي دا به څنګه سره سیم دا سره ډیفرنٹ دي. ګیټ وے دې لپاره استعمالېږي چې کله موږ بهر کمیونیکیشن کوو نو بهر کمیونیکیشن لپاره څه استعمالېږي ګیټ وے او ګیټ وے د راوټر آی پی اډرس ته به د راوټر آی پی اډرس ورکړي ورته. پوښتنه خو نشته. 2 بیټه آی پی اډرس دی ټول 2 بیټه کې څونه آی پی اډرس راځي؟ تاسو حساب کې که نه کله کله مثال اشنو مو داسې لیکلی شو شل مونږه ها اوس تاسو وګورئ مثال 2 بیټه اډرس دا مونږ 2 پاور څونه کو 2 پاور 2 شو. د دې اډرس سپیس څنګه معلومو 2 بیټه اډرس دی په دې آی پی ورژن 4 کې ټول څومره آی پی اډرس دی تاسو په څه وکړئ 2 پاور 2 کوي نو 2 پاور 2 څونه به راشي دا چې موږ حساب کو 2 پاور 2 تقریبا 3.9 بلیونه دا چې راوند اپ کې کنه 3.3 بلیونه آی پی اډرس راځي. څومره 3.3 بلیونه آی پی اډرس تقریبا راځي. دومره آی پی اډرس په دې کې شته خو لیکن دا آی پی اډرس موږ د سر نه شروع کړی سر نه شروع کوو ټول موږ ورغلي دا آی پی اډرس راغلی شوی دی او دا په کلاسونو باندې وشي. نو آی پی ورژن 4 کې ټول څو کلاسونه دي 15 کلاسونه دي.
نو ټول څونه کلاسونه دي ټول 15 کلاسونه دي آی پی ورژن 4 15 کلاسونه لري کلاسونه کوم کلاسونه دي دا کلاسونه دي کلاس بس څنګه پیژنې کلاس به کوم دی هغه به ته اول اکټیټ پیژنې څنګه پیژنې اول اکټیټ چې اول اکټیټ په کوم رینج کې راځي IP version 4 classes are identified by the first octet که چیرته دا اول اکټیټ دا د یو نه تر یو سل شپږ پورې راغلی دا به کوم یو کلاس دا به کلاس A وي که چیرته دا اول اکټیټ د یو سل اتهویشت نه تر یو سل یو نوي پورې راغلی دې له بس ویل کېږي کلاس B او که چیرته دا یو سل دوه نوي نه تر 230 پورې راشي هغې ته به څه وایي کلاس C او که چیرته 200 او 30 نه تر 209 پورې راغلو هغې ته به څه وایي کلاس D او که چیرته دا اول اکټیټ 260 نه تر 255 پورې راشي هغې ته به څه ویل کېږي بیا کلاس C IP اډرس دا 15 کلاسونه دي A B C D E خو لیکن چې کله موږ کمپیوټر کنیکټ کوو نو د کمپیوټر د کنیکټ کولو لپاره باید څه استعمال کړو کلاس A کلاس B او کلاس C موږ چې کله کمپیوټر کنیکټ کوو یونیکاسټ کمیونیکیشن لپاره به څه استعمالېږي کلاس A کلاس B او کلاس C موږ کمپیوټر ته دغه آی پی اډرس ورکولی شو موږ کمپیوټر ته کلاس D او کلاس C نشو ورکولی دلته وګوره مثال فار ایگزامپل زور کومه سونه یو اخلي کنه دو اخلي کنه یو څه پکې اخلي کنه یو څه دوه شپه اخلي کنه که زور کوم مثال 250 اخلي نه ولی ماته چې یو نه تر 200 درجه یو نه تر یو نه شروع تر څو پورې تر 200 درجه پورې کلاس A کلاس B او کلاس C راځي نو ته په کمپیوټر ته کلاس A کلاس B او کلاس C استعمالولای شي نو د کمپیوټر د پیژندګلو لپاره یونیکاسټ کمیونیکیشن لپاره ABC استعمالېږي او کلاس D چې کوم دی هغه د ملټي کاسټینګ لپاره استعمالېږي څه لپاره استعمالېږي هغه د ملټي کاسټ کمیونیکیشن لپاره استعمالېږي ملټي کاسټ معنا one to many روسه به انشاءالله راشي IP rep version 2 rep version 2 د راوټینګ پروتوکول دی یا EIGRP دا ځینې پروتوکول دي هغه چې کله د نور راوټر د ریډاکشن کوي یا مثال خپل معلومات اپډیټ کوي نو الته ملټیکاسټ اډرس استعمالوي مطلب ملټیکاسټ تل لپاره استعمالېږي one to many کمیونیکیشن لپاره استعمالېږي لکه یو ډیوایس دی هغه په یو ټایم کې دوه درې ډیوایسونو ته ډیټا مثال اپډیټس کوي یا فار ایگزامپل هغه ته معلومات ورلېږي په یو ټایم کې نو دې لپاره اوسې استعمالېږي ملټیکاسټ پکې استعمالېږي نو ملټیکاسټ اډرس څه دی کلاس D نو کلاس D ملټیکاسټ اډرس دی دا د ملټیکاسټینګ لپاره استعمالېږي کله چې one to many کمیونیکیشن کېږي هلته دا استعمالېږي او کلاس E چې کوم دی هغه بیا څنګه دی دا بیا ریزرو دی څنګه دی دا بیا ریزرو دا بیخي بیا موږ استعمالولی نشو د استعمال نشته دا عینه کمپنی د خاص مقصد لپاره دا استعمالي د استعمال نشته دی ښه ستنه خو نشته دا ځینې ځینو کې ځینې آی پی اډرس د خاص مقصد لپاره استعمالي کې نو د دې استعمال نشته دا 15 کلاسونه دي اوس راځو د کلاسونو پیژندلو ته کلاسونو کې باید موږ درې شی پیژنو څو شی درې شی اول رینج دوهم नेटवर्क ورژن او هوست ورژن مطلب دا چې اول رینج دوهم سبنیټ ماسک پیژنې او دریم د دې اډرس سپیس پیژنې سپیس معنی اندازه دا کلاسي یو آی پی اډرس دی 192.168.1.0.125 دا کلاسي آی پی اډرس دی ولې کلاسي دی ځکه سر ته ګور اول سر ته 192 په څه کې راځي کوم رینج کې راځي دې کې دینا په دې رینج کې راځي کنه دا په دې رینج کې راځي ځکه ته موږ څه وایو دا کلاسي اډرس دی ټیک ده یو چې ارزه راغلی خو څه کې چې دا رینج راغلی کنه دا رینج هغه ته بسوي کلاسي دوهمه خبره ده چې د دې سبنیټ ماسک څه شی دی د دې سبنیټ ماسک 255.255.255.0 یعنی کلاسي کې کته هر یو رینج ورکې نو داغه ډیفالت سبنیټ ماسک څنګه راځي
255.255 او .255.0 دا پکې راځي چې هر یو اسان دي بل څه نه راځي دلته ویل کېږي ډیفالت سټوریج ماسک یعنی مقصد دا شی دی چې په دې کې د اول 3 اپډیټ څنګه دي دا نتورک پورشن دی نو کلاسیک اول 3 اپډیټس ډیفالت څنګه نتورک او اخیری څنګه هوست دلته اوس ګورئ دا کوم کلاس دی کلاس سی ډیفالت سټوریج ماسک سره راغله دا بل رنګ جوړ کوم مثال 220 کوم رنګ کې راځي کلاس سی سره راغله سټوریج ماسک هغه یو سټوریج ماسک دا ډیفالت سټوریج ماسک کله کله دا لیکلي /24 لیکلي نو /24 څه مقصد دی یعنی په دې کې دا اول سړي رښتنګ دي اول سړي بیٹس ان دي دا چې اول سړي بیٹس ان نو سره راځي /24 یعنی اول سړي بیٹس دا پکې نتورک بیٹس دا ډیفالت ګیټوي دی ډیفالت ګیټوي څنګه بای ډیفالت ګیټوي بای دا راوټر آی پی اډرس او اکثر اول آی پی اډرس کوم دی اول چې دا څنګه کیږي اکثر ګیټوي او د نور به د کمپیوټر نو راوټر د اکثر د نتورک اول آی پی اډرس څنګه کیږي د اول شی دی 1 ټیک دا نو دا وګوره دا پورشن او دا پورشن څنګه سره باید یو شان دي نو د ګیټوي او د آی پی اډرس اول 3 پورشنز مطلب نتورک پورشنز دا باید سره یو شان دي درېمه خبره څه ده اډرس سپیس په دې کې څومره کمپیوټر راځي نو ته کمپیوټر څنګه معلومه ته موږ څه معلومه هوست معلومه کنه چې څومره کمپیوټر کنیکټ کیږي هغه څنګه معلومه ده هوست څو بیت دي هوست اته اکټ دي کنه اته بیت دي کنه ته وځو کې 2 پاور 8 کې 2 پاور 8 ماینس 2 بکی دا 255 راځي خو لیکن چې 2 ورنه ماینس څه راځي 255 یعنی په دې کې موږ 255 کمپیوټر کنیکټ کولای شو دلته دا منفي 2 راغله منفي 2 څنګه راغله چې په دې کې کوم اولنې آی پی اډرس سٹارټ آی پی اډرس اول چې کوم آی پی اډرس څنګه سٹارټ کیږي دغه خو صفر په حساب کېږي کنه 192.168.0.0 دا چې کوم دی لږ کې نتورک آی ډي د دې په ځای باندې ټول نتورک پیژندل کیږي د دې په ځای باندې دا ټول نتورک پیژندل کیږي نو دې لږ کې نتورک آی ډي دا کمپیوټر ته نشو ورکولای دا پر راوټر کې بیا ته د برانشونو کنیکټ کولو لپاره دا استعمالي دا آی پی اډرس دا اول آی پی اډرس دی او اخرنی آی پی اډرس پکې شی دی چې کله هوست څنګه شي چې کله هوست ټول څنګه شي ان شي چې کله هوست ټول صفر راځي څه لګيږي نتورک کړي او چې کله هوست ټول ان شي به څه کیږي هغه ته براډکاسټ آی پی اډرس نو دا دوه آی پی اډرس موږ کمپیوټر ته نشو ورکولای دا پر راوټر کې استعمالېږي دې په ځای باندې ټول نتورک پیژندل کیږي او دا چې کوم دی براډکاسټ آی پی اډرس دی دې باندې براډکاسټینګ کیږي دا آی پی اډرس هغه څنګه شو نه ماینس شو ویلډ آی پی اډرس نه شروع کیږي یو څه دوه نوي دا 1 نه تر 255 پورې دې کې دومره کمپیوټر کنیکټ کیږي پاس موږ خبره پات شوله دا اصلا کې دا یو نه شروع تر یو شپږ پورې خو لیکن دا صفر ته شو صفر دا خو صفر نه شروع کیږي دا صفر چې کوم دا ریزرو دی دا نه استعمالېږي د کمپیوټر د کنیکټ کولو لپاره نه استعمالېږي خو لیکن یو استعمال شته پر راوټر کې دې یو استعمال شته هغه ته لګي څه ډیفالت راوټینګ کې اته دې استعمال شته او دا په څه خدمت کې ده دې په څه راځي یو څه ویش او دا تاسو ورته شروع شي یو څه ته ویش نو شروع شي نو یو څه ویش کوم دی دا یو آی پی اډرس او دا د ټیسټینګ لپاره استعمالي دي ته ویلو بیک آی پی اډرس دا ټیسټینګ لپاره استعمالي نو دا آی پی اډرس به کنه شته نو اصلي رینج یو نه تر یو څه شپږ شي ها کلاس یو پوښ ان شاء الله دا پسې کلاس بي دی کلاس بي ولې کلاس بي دی ځکه چې اول اپډیټ پسې کې راځي یو سل دوه وای دا کنه یو سل دوه کوم رینج کې راځي د کی ګورئ دا په دې رینج کې راځي ټیک ده نو په دې کې د دې ډیفالت سنت ماسک څه شی دی 255.255.0.0 ګوره کزل تراش موضوع ګوره مته نه کزه ورکما دا هو د کلاسي وکنه
زه اوس یو رینج ورکړم د کلاس بي نه مثال دا 180 دا کوم رینج کې راځي کلاس بي نو څه به څنګه یو سره ډیفالت 255.255 ته زور کوم یو سره 50 کوم رینج کې راځي کلاس بي کې چې کلاس بي څومره آی پی ایډرس دی کنه د رینج کې ټول دغه شی سبنیټ ماسک دا دی ښه ډیفالت مقصد دا شی چې کلاس بي کې اول دوه پورشنز دا پکې نتورک پورشنز نور پکې څنګه دی هوست او دا ګیټ وی او آی پی ایډرس څنګه د نتورک پورشن باید سره یو شان دی ٹھیک ده خو نه نشته بل په کلاس بي کې ټول څومره کمپیوټر کنیکټ کړل شي 2 power 16 کا ځکه هوست نه باندې دي څونه هوست دي دغه دوه اکټرز هوست نو دوه پاور مطلب دا چې اته اکټرز څونه بیټس راځي 14 2 power 16 - 2 15 په سره 1500 سلور دی اما خبره به راځي چې اول آی پی ایډرس چې کله اول آی پی ایډرس کوم دی اول آی پی ایډرس چې کله ټول صفر وي نو دې ته کې نتورک آی ډي او اخرنه چې کله ټول آن شي دا هو ځکه ټول آن شو دله سوي لګي پودکاسټ نو اول او اخر څنګه دا پکې لری کیږي ونه دا سٹارټ دې زما شو 0.1 نه تر 255 سٹارټ 255 دا پکې انټ ویلیډ دی ها /16 کچې راشي نو مقصد دا دی چې اول 14 بټس څنګه دي دا نمبر بټس بل کلاس A دی کلاس A دا اوس موږ کلاس A اډرس څنګه پیژنې کلاس A ځکه سر کې سل راغلي دي او سل په دې رنج کې راځي دا ځکه کلاس A دی سل په دې رنج کې راځي صحیح شولا دا موږ سره کلاس A آی پی ایډرس دغه چې ارز راشي راغلي وي خو سر کې سل راشي یعنی ته وسوي کلاس A د ډیفالت سبنیټ ماسک دی تاسو کلاس A نه هر یو آی پی ایډرس ورکوي مثال 10 ورکوي لاست سٹارټ صبر راځي سر کې 255 نور صفر موږ مثال ورکو یو سلو لس ایرو ورکو سر کې به راځي 255 نو دغه رنج ولا آی پی ایډرس ټول څه راځي د ټولو ډیفالت سبنیټ ماسک 255.0.0.0 او د چې د ګیټ وی دی نو ګیټ وی او دا وسنګ سره یو شان دي دا ک ډیفرنٹ مشکل نشته ها دا ډیفرنٹ دی ګوره دا مخامخ ډیفرنٹ دی دا مسله شو دا ګیټ وی دا سل نشي کنه بل څه راشي بیا غلط دی ګیټ وی د دې اډرس سپیس څنګه معلومیږي دغه څونه هوست دی بده کې دغه سالي ریسپیکټس هوست نو 2 power 24 - 2 څونه راځي 14 میلیونه ولګه وای سره 214 14 راځي خو لیکن اول واخر څنګه شو درې شو دا ویلټ دا سٹارټ آی پی ایډرس دی ویلټ او دا انټ ویلټ آی پی ایډرس خطا نه دی ها دا غلط دا انټ دی ها /8 سمانه کلاس A ډیفالت څنګه /8 دی مطلب اول اته بیټ څنګه دا پکې نتورک بیټس خو نه هونه ټیسټ یور نالج ټایم دا د اډرس ته وره دی اډرس کې کوم څه غلط دی B class वाला IP होता है और B class को भी पता नहीं सीधी नेटवर्क के होस्ट नेटवर्क का है सीधी اول دا څومره کوم کلاس دی کلاس B سر کې شو سوي ښه کلاس B ډیفالت سبنیټ ماسک 255.255.0.0 مطلب دا پکې نتورک دا پکې هوست نو ګیټ وی او د آی پی ایډرس اول برخه څنګه نتورک برخه دا بس یو شان دی پاس یو سلو 2 راغلی لاندې یو سلو 3 راغلی غلط یو پکې دا غلط شو دا وایي څنګه یو سلو 2 یا مثال دا به یو سلو 3 شي بل دا چې دا ویلټ آی پی ایډرس نه شروع کیږي صفر نه دا پکې ویلټ آی پی ایډرس او دا 255 په راغلی دا غلط یو دا غلط شو بل دا غلط شو دا وګورئ دغه څه غلط دي دا کلاسي آی پی ایډرس دی دا سره یو شان دی صحیح ویلټ آی پی ایډرس صفر نه یو نه تر 200 سلو 500 دا 300 غلط ٹھیک شو
صرنا فنشت نعم. بس دي نام سرسة IP address سبعد إن شاء الله بلا موضوع يو subnetting